بیا په حدیث شریف کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تاسې دا ګمان کوئ دغه عرباز رضی الله عنه روایت تاسې دا ګمان کوئ چې سړي د پر خپل کور کې په خپل کټ باندې څنګه والی او دی دا ګمان کوي چې حرام صرف هغه حرام دی چې قرآن ویلی دی دا فتنه خو مسته زموږ په دغه کې دا زموږ په وطن کې دا فتنه مسته د انکار الحدیث فتنه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث نه مني او دا وایي یاره په قرآن کې خدا نه دی ذکر دلیل به درته وایي نو چې په قرآن کې نه دی ذکر نو ته دا د لمانځه رکعتونه په قرآن کې ما ته راوښیه تې راوښیه ځه ته دا سبحانه چې دغه مخ ته وایې دا راوښیه ته دا الحمدلله چې په رکعت کې وایي ته دا راوښیه ته دا د حج پر کومه طریقه باندې کې تې راوښیه په دا قرآن کې دا حج پر طریقه ته چې دا زکات پر کومه طریقه ورښیې تې راوښیه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي داسې خلک ستا چې په خپل کور کې به پر کټ باندې څنګه والی او بیا به دا وایي چې دا شی چې دی دا حرام نه دی ځکه په قرآن کې نسته حدیث شریف توری دی ایحسب احدکم متکئا على آریکته یظن ان الله لم يحرم شيئا الا ما في هذا القرآن الله هیڅ نه دی حرام کړي مګر خامخا به دا قرآن کې قرآن کې چې نه وي هغه بلند دی حرام بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم الا وانی والله قد امرت ووعظت ونهيت عن اشیاء انها لمثل القرآن ای خلقو ما بعضی شیانو باندې ته امر کړی دی بعضی په واضح په نصیحت کې درته ویلي دي د بعضو شیانو څخه راګرځولي یاست والله قسم په الله باندې دا داسې دی لکه د قرآن د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره دی ده لکه د قرآن وان الله لم يحل لكم ان تدخلوا بيوت اهل الكتاب او اکثر رسول الله صلی الله علیه وسلم یا در دې قرآن ما ډیر شان بعضی شان تاسو ته حرام کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مثال وایي ما پر تاسو باندې دا حرام کړي دي چې تاسو به د اهل کتاب او کورو ته نه ننوځئ د دې بې اجازې اهل کتاب یو حربي کافر دی دا کافران فرق سره لري یو ذمي کافر دی یو حربي کافر دی یو مستعمن دی دا مختلف کافران دي دا یو جلا حکم دی یو په بابل باندې نه سره ګډه اسلام مقدس دین هر د یو مرګ روا دی د بل مرګ نه دی روا په زوره خبره نه شي ورته کولی مال ته لاس نه شي وروړلی کور ته یې نه شي ورننوتلی رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه اهل کتاب ښیي دا ذمیان وایي چې کله تاسې ما دا حرام کړي دي چې تاسې د دوی کورو ته نه شئ ننوتلی مګر د دوی څخه اجازه اخلي د ده په خوښه او په رضا باندې د ده کور ته ورکلی سي دا یو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا ضرب نسائهم د یو اهل کتاب ذمي کافر و کوروالا ته زنان ته په بده سترګه نه شي کتلی اوس د حربي کافر ښځه چې د پیدا کړل دا د مجاهد دپاره مینځه ده بس دا د کوروالا هم ځینې جوړولی سي خادم هم ځینې جوړولی سي هر څه کولی سي لیکن د دغو کافرانو بیا جلا حکم دی دا په قرآن کې نه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي ما درته ښوولي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دریم شی ولا اکل ثمارهم نه د دوی باغونه تاسې را شولی سي باغو میوې یې نه سي وړلی په خپله خوښ او طبیعت باندې یار کافر دی پروا نه لري زه به یوس نه دی روا مګر پر هغه طریقه باندې چې کم ټکس اسلامي جزیه شی بولي چې هغه الله ورباندې ایښی ده د الله رسول ورباندې په هغه طریقه باندې ته د دوی مالونه وړلی سي رسول الله صلی الله علیه وسلم انها لمثل القرآن او اکثر بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په اخري کې دا وایي اذا اعطوكم الذي عليهم نو چې کوم شی ما حرام کړي دي تاسو ته هغه هم داسې دي لکه په قرآن کې چې حرام د حدیث شریف مقصد چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا ځای ښیي چې زما حدیث زه چې په حدیث کې کوم شی درته حرام وایم دا داسې حرام دی لکه قرآن چې درته ویلي انکار حدیث باندې رد دی پر هغه منکرین الحدیث باندې چې د حدیثو انکار کې پر هغو باندې رد لکه دا فتنه خو دا خیبر پښتونخوا کې بیخي ډېره ده دا ظالمان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې څخه خلک راګرځوه د تراویح یې راوګرځوه له نورو اعمالو یې راوګرځوه څه درته وایي اعتکاف یې راوګرځوه د سرسایو څخه یې راوګرځوه د قربانیو څخه یې راوګرځوه وایي یاره په قرآن کې نسته رسول الله صلی الله علیه وسلم پر دې خلکو باندې په هغه زمانه کې رد کړی دی چې زه څه درته وایم حلال دا دی لکه په قرآن کې چې حلال او چې زه کم شی درته وایم چې حرام دا دی لکه قرآن چې درته ویلي چې حرام الله جل جلاله دې موږ ته په دې احادیثو باندې عمل کول توفیق را نصیب